محفلې د یارانو مازیګر څومره ښایسته وي خوشحاله ماشومان پکې اختر څومره ښایسته وي ګل شوي په پټو پلو سهار څومره ښایسته وي قدم په قدم ښکلي وي رښتیا د وطن کلي ښایسته دا ستا په شان دي اشنا د وطن کلي اشنا د وطن کلي زما د وطن کلي ښایسته دا ستا په شان دي اشنا د وطن کلي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو فاروق جان حسین یم، غږ دی د ریډیو وطن. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو، سمیع الله مجروح یم. پروګرام دی د وطن کلي او تاسو غږ اورئ د وطن ریډیو. بالکل جی، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ پوره یوه هفته پس تاسو ته حاضر شو په یو نوي کلي کې، په یو نوي علاقه کې. بالکل کم ملګري چې د پروګرام ستاینه کوي او د کلو دا پروګرامونه خاص کر مسافرونه چې کم اوري ګوري او هغوی چې کوم دی داد رالیږي، مین رالیږي، نو د هغوی یو جهان مننه. مجروح بابا ملګري چې کوم دی حیران چې نن کم کلي ته راغلي دي ځکه چې نوې چهرې را سره ناست دي او نن چې کوم کلي ته موږ راغلي نو دا ډیر تاریخي کلی هم دی او ډیر ښکلی کلی دی. د ریډیو وطن مقصد او غرض هم د دې پروګرام دا دی چې موږ کلي په کلي وګرځو، موږ د خپل کلو په دې کلو کې چې کومې ښکلاګانې پټې دي، په دې کې چې کومې د پښتنو کومې زندګۍ دي او د دې ځای رسم و رواج، د دې ځای ثقافت، هغه د هغې نه موږ خبر شو که زموږ سره په دې وطن په دې خوشه علاقو په دې چاپېرچل کې خلک دي او که هغه د وطن نه بعد مسافر دي، هغوی خو نور هم چې کوم دی نو د دې پروګرامونو نه ډېر زیاتې مزه اخلي. دا هغه ټولو لپاره موږ نننی یو ښکلی پروګرام دا چې کوم دی یو نوي کلي ته راوړی دی. بالکل مجروح بابا، موږ چې چا خواله راغلي وو هغه د پښتو ادب یو ځلند ستوری دی، هېڅ د چا نه پټ پناه نه دی. د خپل غږ او د کلام په برکت باندې په پښتنو زلمو کې او په پښتو ادب کې ځان له ځای پیدا کړی دی. حافظ نوید کودروال صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیاته مننه فاروق جان حسین صاحب او اکرام صاحب او مجروح صاحب، هغه بل د کیمرې په شا چې کوم ملګری ولاړ دی، د اول په تاسو ټول ډېر زیات هرکلی یم او ډېر زیاته مننه کوم چې زما خواله راغلی، دې غریب خانې ته راغلی، دې کلي ته راغلی او د ریډیو وطن د ټول ټیم ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ د کلي او موږ د ټایم راکړو. ډېره مننه، ډیره زیاته مننه حافظ نوید کودروال صاحب. ستاسو هم یو جهان مننه چې زموږ پروګرام له مزه ورکړه. هغې نه وړاندې چې موږ مخکې لاړ شو، دلته موږ سره بل یو شخصیت ناستی دی، دی هم زموږ د پښتونخوا او د پښتو ادب ښکلا ده، جناب سید قیوم نیک نام صاحب. نو هغې ته هم ستړي مشي او هرکلی وایو په پروګرام کې. جي یو جهان مننه او په دوه لاسي ستاسو د کوششونو ته، د مینې ته، د هلو ځلو ته، د هڅې ته، دا کومه هڅه چې را په مخه کړې ده او دا تت او دا ورک ملګري را پیدا کوئ، را ښکاره کوئ، نو د ستاسو د کوشش ته په درنه ګورو. لکه نن چې زمونږ د قلم د قبیلې سالار خوږ ژبې ملګری، مینوال ملګری، د چا چې د ادب دپاره، د پښتو د سرلوړۍ دپاره، د دې خاورې د دې کلي کلوېغۍ دپاره بلها خدمات دي. نو وایي چې کاڼي خوړ کې ډېر د ملغلرو خپل مقام دی، کاڼي خوړ کې ډېر د ملغلرو خپل مقام دی او زما د ښکلي یار چې د خبرو خپل مقام دی. نوید خورشید، صابر، اقبال یاران دلته ډېره دي، ښایسته ټوله ورشو خو د سودرو خپل مقام. دا هغه ورشو ده چې د بې شماره د قلم خاوندان، د سوچ خاوندان را زېږولي دي، را پیدا کړي دي. یا قلم ایجوکیشن اکیډمي
دا ایمان ایجوکیشن اکیډمي دا بلها هغه نومونه چې دوی د جهالت د تیارو خلاف یو جهاد یو کوشش کوي ملای تړلې ده او د علم رڼاګانې خوري. مونږ یې مننه کوو او مونږ د ټولې علاقې ته او د ټولو مشرانو ته او نوید کودروال صاحب ته ټولو مینوالو ته په درنه ګورو یو جهان مننه. ډېره زیاته مننه نیکنام صاحب. مجروح بابا تاسو خبره بالکل کوله. اورېدونکو تاسو چې کوم دی نو هغه تاسو ته پته لګېدلي زموږ د خبرو نه او د نوید جان صاحب د نوم نه چې نوید کودروال صاحب نو موږ نن په کودرو کلي کې هغه موجود یو. تاسو چې دا کوم دیوالونه وینئ دا کوم کلي وینئ دا کومه علاقه وینئ نو دا د کودرو خاوره ده. د کودرو په خاوره باندې په کودرو کلي باندې به زموږ نانۍ خپرونه وي. مجروح بابا رازو پروګرام طرف ته نو نوید کودروال صاحب موږ به په ادب باندې خبرې کوو هر طرف ته وځو او د ټول نه وړاندې چې یاره دا کودري که څوک پیژني نو لکه کم ځای ته به راځي دا په کم یونین کونسل کې ده په کم تحصیل کې ده په ضلع کې ده نو زه وایم چې دغې باندې را سره لږ دغه وکړي یو سړی کودري ته راځي نو څنګه به راځي. فاروق جان حسین صاحب کودرو ته چې یو سړی راځي نو شیرګل زموږ مین بازار دی غټ بازار دی جی جی ډاکخانه هم خاتیان د خو لکه زموږ زیات روزګار په شیرګل باندې دی. جی نو د شیرګل نه زموږ کلی تقریبا د مشرق طرف ته په 4 کیلومتر باندې تقریبا پروت دی او دا تحصیل تخبیه ده د مردان ضلع ده جی او یونین کونسل مکوړی دی. یونین کونسل مکوړی دی جی. دې ته دا کودري ولې وایي کودري لکه پښتو کې خو نیکنام صاحب راته وایي چې کودري څه ته وایي خو دې ته دا ولې وایي. حسین صاحب سوال خو د ګرانو کو کودري خو ظاهره خبره ده لکه کم دا منګي چې مات شي او دا کم کودري پراته یې دغه ته کودري وایي او دلته زمونږ نه موږ چې اوس کوم ځای کې ناست یو نو دین داسې په 9 کیلومتر فاصله باندې زمونږ خپل دی هلته ګودر دی ښکلی ښایسته نیکنام صاحب هغه ځای لیدلی دی. جی بالکل ښایسته ځای دی. نو موږ د مشرانو نه داسې اورو چې دا خلک به تله دا کویان او دا سهولتونه نه وو. جی جی دا خلک به دغه ګودر ته تله نو د چا نه به چېرته منګی مات شو چېرته دا کودري به پراته وو او بیا چې به خلک راغلل نو ویل چې لږ دا خو کودري دي دا کودري نوم ورته په هغه تسلسل باندې را روان دی. جی جی او تقریبا دا علاقه دا کلی دا به د څومره زمانې د څونه وخت کودري کلي خو زما د نیا نه هم موږ خبره اورېده نیکه م نه و لیدلی. نو د 6 کالو په عمر کې زما نیا وفات شو د هغې تقریبا 2 کاله وشو او هغه د هغې نه مخکې دلته آباد وه. د هغې نه مخکې دلته لکه دا کلی آباد دی لکه ډېر مخکینی او ډېر زوړ کلی دی بلکې د دې علاقې یو نیم سل 200 کالو نه بالکل جی همدغه شان به وي او بلکې زموږ د دې علاقې د ټول نه لوی کلی که زه دا ووایم چې زموږ په پي کې 55 کې دا یو لوی کلی دی زما په خیال غلطه بني. جی د دې ځای آبادي به تقریبا څومره وي ستاسو په خیال؟ آبادي خو دلته چې کله موږ د ووټونو هغه شرح ته ګورو تقریبا زموږ په یو پولنګ سټیشن باندې 3000 ووټ دی. 3000 نو د یو باندې 3000 د مجروح بابا او اوسطاً تقریبا 20000 25000 یا 40000 څومره وي؟ بالکل داسې 20 او د 30 په منځ کې. جی جی حضرت وایي د کودرو خلک په سیاسي لحاظ سره د چا سره ډېر ودرېږي یا چې کوم دی دلته د سیاسي هلې ځلې سیوا وي که نه وي؟ په سیاسي لحاظ باندې زموږ کلی ډېر یو منفرد مقام لري. د هغې مین وجه دا ده چې دلته د هر چا خو د خپلې پارټۍ سره به یو سیاسي وابستګي خو کمال پکې دا دی او د نورو علاقو نه منفرد خبره پکې دا ده چې که مثال په طور زما د یو پارټۍ سره تعلق دی او زه جلسه کوم او زه په کلي کې ویم چې نن به زما د پارټۍ جلسې نو سالم کلی به راځي او هغه جلسې ته به کښېني ماشاءالله که دغه شان بل سړی نو په دغه وجه باندې زموږ د کلیوال ډېر زیات ښه دي د یو بل سره مینه وروري محبت بلکې زموږ د کلي یو منفرده حیثیت چې کوم هغه دا هم دی چې د دومره لوی آبادي چې زما په خیال ته په موټرسایکل باندې راتاویږي نو په لس منټه کې دن په موټرسایکل نشي راتاویږي. جی بالکل. خو په دې دومره لوی کلي کې تر اوسه پورې یو جومات و اوس دا میاشت اوس چې بل جومات پکې جوړ شو هغه هم د آبادۍ د ډېر زیات ډېروالي د وجې نه پکې دویم جومات رالی نو اتفاق ډېر زیات دی او په دې وجه باندې زموږ په کلي کې د الله په فضل سره لکه څه داسې خاص مسله هم نشته چې ګنې هغه پاتې دی چې کوم سهولت راځي زموږ کلي ته به د الله په فضل سره لاول راځي. چونکې تاسو وایئ چې سیاسي لحاظ سره ډېر سرګرم علاقه ده نو دلته دا سیاسي شخصیات چې هغه خلک پیژني یا د هغې په وجه باندې کودري خلک پیژني داسې څو نومونه که تاسو ته یاد وي یا یو کس دوه یا چېرته ایم پي ای وي د دې علاقې یا ایم ان ای وي
که دغه نه وي بعضې داسې شخصیات دي ناظم وغیره چې د جدا نه خلک پیژني. زمونږ کلي کې خو د الله په فضل سره لکه ډېر مشهور خلک شته، د ادب په لحاظ باندې هم پکې شته، د خوشوازۍ په لحاظ پکې هم مشهور خلک شته، سیاسي لحاظ باندې هم مشهور خلک پکې دا دي چې د یو پارټۍ سره تعلق وي، چې د هر چا د خپلې پارټۍ سره تعلق وي نو هغه به په سالم پي کې او په ان کې خلک پیژني. دلته به زه که دا نوم وانلم دا به زما په خیال خیانت وي چې زموږ د کلي یو ستر شخصیت مشال خان چې هغه مسلسل دلته ناظم پاتې چې الیکشن ته ودرېږي خامخا الیکشن ګټي. دویم نمبر خبره دا ده چې هغه یو جرګمار دی، د دې علاقې دپاره ټول عمر د خیر ښېګړي سوچونه کړي دي. زما والد صاحب ډاکټر رفیق هغه هم په سیاست کې یوه ستره نامه لري. بله خبره دا و چې حکم خان چیرمین صاحب زموږ د کلي اوس وفات شوی دی په روز کال پروژه کې، هغه هم یو خپل مقام یو خپل حیثیت لرو. دغه شان که یو کس نومونه درته وایم زما په خیال ټیم به ډېر ولګي، خو زموږ د کلي تقریبا هر یو سړی په خپل ځای باندې یو انفرادي حیثیت لري په ان کې. ډېره زیاته مننه. مجروح صاحب یو سوال وکړو د د کوترو د مړي د ژوندي رسم رواج خپل اتفاق یا رسم و رواجونه څنګه ځینې داسې وي چې ګران وي ځینې علاقو کې او یا د پښتنو مختلف ځایونو کې څه نه څه یو شانوالی خو لري، ځینې ځایونو کې رواجونه دونه ګران وي چې هغه د ښایست په ځای باندې خلکو ته ګراني پیدا کړي. نو هغه لحاظ سره دا ځای څنګه دی؟ د غم خادي چې کومه په حده پورې خبره ده نو غم خادي چې ظاهره خبره ده چې آبادي دومره زیاته شي نو غم خادي ګرانه شي. په خادۍ کې خو داسې کوو چې د کلي هلکان راجمع شي، کور په کور باندې ګرځي سار وختي او د هر کور نه کټ او بستره راوباسي او خلک یې ټول کلی ډېر په مینه باندې ورکوي ماشاءالله. او بیا تقریبا دا ټول کلی د یو بل سره رشتې هم تړلي دي، تقریبا ټول کلي ته وینا هم کوي. نو زموږ د کلي خادي ډېره زیاته درنه وي، لکه په 20 منو وریجو دلته په 13 منو وریجو کار نه کېږي. د غم خبره چې کوم حده پورې ده نو د غم هم لکه زه به دا ویم چې جنازه ډېره زیاته درنه وي، ټول کلی ډېر په اتفاق راځي. بیا هغه د تنظیم کار دلته نشته ځکه چې کلی چونکې لوی دی نو هغه تنظیم پکې لږ ګران وي، د تنظیم هغه کم پخلی چې کوي. نو په مړي کې د 3 ورځو پورې زمونږ د کلي تقریبا هر یو کور د دغه غم د کور کره چای وړي روټۍ وړي او ډېر ښه پالنه کوي. د قبر د کنستو خبرې نو د قبر دپاره چې کله اعلان وشي نو مونږ خو هم ګرځو د علاقې کې ګرځو، جنازو لمزو، مړو لمزو، رشتې هم دي په علاقې کې. خو زمونږ د کلي کې چې کله قبر کنستی کېږي زما اندازه دا ده چې د 100 نه د 150 پورې کسان د قبر ته ولاړ او د کې کار کوي. ماشاءالله. او نن خو تاسو ته پته چې یاره نوې دور دی او د ظلمو چې کوم دی هغه شرح کمه شوې ده په خدمت کې، لکه څنګه چې موږ اورو که نه مشرانو به چې څنګه کول، بلکې هلته به ولاړو اکثر به روټۍ له به کور ته راتللو او باقي به چې کوم دی هلته خدمت ته ولاړو. نو د نوې دور په دغه څیز باندې اثر راوستی دی که نه دی؟ یاره ظاهره خبره ده د بې حیایۍ او د بدامنۍ د هوا د سره الوتې ده خو ټول ملک کې ده، خو زمونږ کلی ته لږ بچ دی. د هغې وجه دا ده چې تاسو ته مه ووي مخکې چې د دې کلي د یو بل سره دا رشتې تړلې شوي دي نو کشران خدمت ته ولاړي او د مشرانو په نګرانۍ کې ولاړي نو کلیوال شکر دی ښه دی او ښه خدمت کوي. تاسو د بدامنۍ خبره وکړه مجروح بابا، تاسو بخښنه غواړم خپل سوال یاد ساته. تاسو د بدامنۍ خبره وکړه، دلته چې کوم دی حالات څنګه دي؟ خلک خپلو کې جنګ جګړه یا چې کوم دی تاوتریخوالی دا پکې شته دی که نشته دی؟ یاره چې جنګ جګړې د الله په فضل سره نشته او تاوتریخوالی که چېرته معمولي غونډه کې خبره راشي نو تاسو ته مه ووایي چې زموږ د کلي مشران د الله ژوندي لري نو خبره مخکې بوتلو ته نه پرېږدي، په هغه ځای باندې خبره ختموي. د امن په حوالې سره چې تاسو کومه خبره وکړه چې امن، نو امن خو داسې دی چې کله په دې علاقه کې چېرته د غلا ډاکې خبره راشي نو زمونږ کلی په جومات کې مشر پاسي چېرته خو هغه ووایي چې یاره څوکیداري به کوو نو زموږ د کلي دا خلک راوځي، 7 هلکان راوځي او د خپل کلي څوکیداري په خپله باندې کوو او زموږ کلی شکر دی ډېر زیات په امن دی. دغه لحاظ سره په امن ډېر په امن دی. د تعلیم شرح دلته څنګه ده؟ خلک څنګه دي؟ سبقونه خوښوي که نه خوښوي؟ یا دلته کالجونه سکولونه شته که نشته؟ سکولونه خو دلته
تر ډېر وخته پورې صرف د پرایمري د لیوره پورې محدود وو. جی جی اوس شکر دی د جینکو پکې های سکول هم جوړ شو. جی د جینکو پرایمري سکول هم شته، د هلکانو پرایمري سکول هم شته. جی موږ پکې یو پبلیک سکول هم کړی دی، ایمان ایجوکیشن اکیډمي په نوم باندې. جی او د هلکانو های سکول داسې په 1 کیلومتر 1.5 کیلومتر فاصله کې دی. د جینکو میډل سکول هم په 1.5 کیلومتر فاصله کې دی. نو تعلیم مخکینی مشران خو بې تعلیمو نو بې تعلیمو به اوس څوک خپل ماشوم بې تعلیمه نه پرېږدي. ځکه چې زه د پرایمري سکول ته که ورشم نو زما په خیال سره چې د 400 نه 500 نه به تعداد په دې کې مې به وي، د 300 نه زیات زما سره دی. ورسره په ګاونډ کې بل یو پرایمري سکول دی، د 400 نه سیوا تعداد په هغې کې دی. بالکل که سار کې راوځي او د سوزوکو ته وګوري او د ډاټسنو ته وګوري او د رخصو ته وګوري نو شهرګړ او هاتیانو ته هم په سوونو ماشومان ځي. ماشاءالله شکر د تعلیم په لحاظ باندې، د دینی مدارسو په لحاظ باندې حافظان هم پکې ډېر دي، عالمان هم پکې ډېر دي. مدارس دي دلته شته که نه شته؟ مدرسې هغه پراپر مدرسه خو نشته، خو په جومات کې ماشومان سبق وایي. جی او د جینکو پکې 2 مدرسې دي. تاسو د خپل سکول ایمان ایجوکیشن سیستم لکه د ایمان د نوم مول څنګه خو ځکه چې اکثر انګریزي سکولونو خلک کوشش کوي چې انګریزي نوم ولکېږي، تاسو دې له دا نوم څنګه خو؟ حسین صاحب ما چې کله د نوم دپاره ملګري کېنول او ما چې د سکول له یو نوم تجویز کوو نو ما په سټارټ کې دا یوه خبره وکړه چې داسې نوم به ږدو چې په هغې باندې مذهبي رنګ وي. جی ځکه چې په سکول کې دا د الله فضل دی چې زمونږ سکول کې که زما یو سړی وکړي، بلکې زه به تاسو د خپل سکول ویزټ هم چېرته درکړم ژوند وفا وکړه. زمونږ په سکول کې به هر یو ماشوم مطلب دی چې 6 کلمې 40 احادیث دا ضروري دعاګانې داسې د قرآن چې کوم د قرآن په هر یو آیات ضروري دی، خو چې کوم داسې دي چې خلک زیات تلاوت کوي هغه سورتونه. جی نو په مذهبي لحاظ باندې زه په سکول کې په ماشوم ډېر زیات زور ورکوم، بلکې د سکول کې د روزګار سره سره زما د ټول نه غټ مقصد دا دی چې آخرت له پکې هم څه وشي. نو ما د نوم دپاره د سټارټ نه دا یو کوشش کړی و چې نوم به زه داسې ږدمه چې د هغې نه د مذهب رنګ پې پورې د ایمان ایجوکیشن اکیډمي دا ما ته ښکاره شو. ملګرو پرې رایې راکړه خامخا به مذهبي رنګ وي، مجروح بابا چې پرنسپل یې په خپله حافظ وي. زمونږ سره د دوی سره به هم خبرې اترې کوو او د دوی سره خبرې اترې ډېره مزه کوي، خو زمونږ سره نیکرام صاحب موجود دی. تاسو ته پته ده چې یاره نیکرام صاحب ډېر د یو ښکلي لیک خاوند دی او د ډېر ښایسته د سوچ او د ښکلي فکر څښتن دی. دویم چې نیکرام صاحب دی د دوی نه یو څو شعر واورو، د دوی نه چې کوم دی نو څه ښکلی ترنم واورو، بیا به خیر دی د نوید کودروال صاحب مجروح بابا دې خبر ته ورشو ځکه چې 2 سوالات ما کټ کړل. جی ډېره یو جهان مننه. غله چې راګیر شو نو پیسې څنګه په بله لاړې، دغه نارې د قام د خولې نه څو ځله لاړې. او په کوم حساب موږ نه څاروي د قربانۍ جوړ شوي، په کوم حساب موږ نه څاروي د قربانۍ جوړ شوي او د بدن غوښې مو قطرې قطرې شوې سله لاړې. هغه کسان چې دشمنانو د دې قام او وطن، هغه کسان چې دشمنانو د دې قام او وطن څه تاله راغلل او څه ته چاله په خپله لاړې. هغه کسان چې دشمنانو د دې قام او وطن، هغه کسان چې دشمنانو د دې قام او وطن څه تاله راغلل او څه ته چاله په خپله لاړې. ستا په اوربل کې تازه ګل ځواني موسم د سپرلي، ستا په اوربل کې تازه ګل ځواني موسم د سپرلي، چې دا ډډوزې ستا د ګل که د اوربله لاړې. ستا په اوربل کې تازه ګل ځواني موسم د سپرلي، چې دا ډډوزې ستا د ګل که د اوربله لاړې. یار د جبې ګل دی په ښکته ځي ډوبېږو مونږه، یار د جبې ګل دی په ښکته ځي ډوبېږو مونږه، زړه په دې تمه دروغجنه څو ځله لاړې. یار د جبې ګل دی په ښکته ځي ډوبېږو مونږه، زړه په دې تمه دروغجنه څو ځله لاړې. او ساده نیکنامه ډالۍ یو دي ته پې نه پوهېږې، ساده نیکنامه ډالۍ یو دي ته پې نه پوهېږې، ځي که د آرمي پبلیک سکول که د کارګله لاړې. ساده نیکنامه ډالۍ یو دي ته پې نه پوهېږې، ځي که د آرمي پبلیک سکول که د کارګله لاړې. مونږ که داسې په
کږو لارو روان یو په هر وخت کې په ځان باندې تاوان یو یو بل وجنو د یو څو پیسو دپاره وایه څومره په دې وخت کې سادهګان یو که دا حال وي نه مو کور او نه مو ګور شته که خواران یو که خانان که نوابان یو چې په خپله سو نیکان نشو نیکنامه وایه څنګه د نیکې ورځې په ارمان یو یا خبرداری را لراکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو خبرداری را لراکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو او که نه ژوندون ارمان جوړو او ځان ته په غور کتل غواړي چې تیار یو کنا ځان ته په غور کتل غواړي چې تیار یو کنا او ځان جوړولی نشو څنګه به جهان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو خبرداری راله راکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو یا زمون په دې مټ راوړېدلې دې کې ډېر تکړه یو زمون په دې مټ راوړېدلې دې کې ډېر تکړه یو یا زمون په دې مټ راوړېدلې دې کې ډېر تکړه یو یا ملنګان را جوړو یا نشیان جوړو یا ملنګان را جوړو یا نشیان جوړو او ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو خبرداری راله راکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان قرض دی قرضونه دی او قرض دی بس قرض دی قرضونه دیو قرض دی بس قرض دی قرضونه قرض دی بس نمو یوسف واغس نه تخت سلیمان جوړو نمو یوسف واغس نه تخت سلیمان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو خبرداری راله راکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو او د IMF ټولو شرطونو ته مو سر ښکته کړ د IMF ټولو شرطونو ته مو سر ښکته کړ د IMF ټولو شرطونو ته مو سر ښکته کړ نورې به خاورې خورو د ځان نه به ماران جوړو نورې به خاورې خورو د ځان نه به ماران جوړو دون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو ستا د زلفانو زولنو کې مې خپل ځان تړلی او خبرداری راله راکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو که نه ژوندون ارمان جوړو او زه او ته دواړه چې نیک نام شو نیک کارونه کوو زه او ته دواړه چې نیک نام شو نیک کارونه کوو زه او ته دواړه چې نیک نام شو نیک کارونه کوو بیا به ټوټې ټوټې زړګي هم په زبان جوړو
بیا په ټوټي ټوټي زړګي هم په زبان جوړو ځان له ژوندون ګټو کنه ژوندون ارمان جوړو یا خبرداري را لراکه چې خپل ځان جوړو ځان له ژوندون ګټو کنه ژوندون ارمان جوړو واه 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 بالکل چې کوم دی نو خاص پروګرام له ډېر ښکلی ښایست ورکړی جان صاحب کله چې دوی هغه روبایي شروع کړه زما د اړې د سراګرو ما ورته یاره لږ شانې کې ورغوږ جاردې چې په ژړا شو ډېر ښکلی نیکنام صاحب او مجروح بابا نوید صاحب هم انشاءالله د هم ډېر ښکلی ترنم کوي د دې نه به هم اورو خو له اول موږ خبره په کودرو باندې شروع وه نوید کودروال صاحب یو ځل بیا هم ډېره زیاته مننه د دې ځمکې څنګه دي زرخیزه دي که نه نور څه معدنیات دي پکې د دې ځای د ځمکو کمالات څنګه دي حسین صاحب ځمکې خو یې ډېرې زیاتې زرخیزې دي معدنیات خو نشته خو زرخیزې ډېرې زیاتې دي لکه دا خلک زه کله نه کله په دې ګپ کې وایم زه یم یاره تاسو د ځمکو نه وارو پار خطا کړی دی یو فصل هم پکې ور وکړي په دې موړو ورته بل هم وکړي په دې ګیر چاپېره د کیلو کې ته بل سره ته وګړي که نه په پټي کې خالي ځای نه پرېږدي خو د الله فضل دی فصل ډېر ښکلی کوي دا ځمکې نیري دي که باراني نیري دي جي دا کوم نیر باندې راغلی دی دی باندې د درګۍ دا نیر راغلی دی د جبن نه چې دا کومې اوبه را پرېوتې دي د دې ځای ځمکه چې کومه ده دا خاورینه ده که شګلنه ده څه حساب کتاب دی ګټې دي پکې خاورې څنګه ده پاکه ده ښایسته خاوره ده سره خاوره ده لیو خاوره ده جی او بالکل داسې دي لکه سیمټ د دې ځای فصلونه دلته دا راته ووایه. فصلونه جي فصلونه فصلونه کم کېږي دلته فصلونه او کم فصل ګني هم ډېر ښایسته کېږي جی. جوار هم ډېر ښایسته کېږي اوس غنم به خلک کري بلکې خلکو وکرل غنم هم ډېر زیات ښایسته کېږي څه وخت کې به دې ته د سبزیانو کلی ویل لکه سبزیانې هر قسمه بالکل بالکل ډېر ښایسته دي سبزیانې کوي نو دا بیا ښه حساسه ځمکه ده ځکه چې سبزي هر ځمکه نه کوي که نه او بیا په سبزیانو کې کم سبزي ډېره ښه کوي یا دلته خلک کري پخوا به دلته خلکو ګوپیان ډېر کرل خټکي به هم ډېر کرل اوس خلکو ټماټر ته ډېر زیات کار ویلی ټماټر هغه جال والا ټماټر نو هغه ډېر وخت مړی پیداوار یې هم ډېر دی. کدوان او کریلې هم ډېرې زیاتې کېږي بینډۍ هم ډېرې زیاتې دي وختي مې د کچاره ته د کې وښوده په موبایل کې یو داسې د ټماټرو یو ونه هم راغلی او مې ګوره دا نوی چې کوم دی اګریکلچر دی اوس پته نه لګي بالکل انسان لګی دی او ډېره ښه ترقي شروع کړې ده نو د دې ځای دا ځمکې د دې خلکو دي که نه د خانانو دي په زمینداره دي ورسره که نه هر سړی خپله ځمکې کوي زما د اندازې مطابق داسې 90% ځمکې د خلکو خپلې دي 10% به پې زمینداري تقریبا دا راته ووایه مجروح بابا خو یې اخیستو تړه وشه د دې ځای ځمکې ګرانې دي که نه دي ګرانې ځمکې خو یاره زما په خیال سره چې اوس داسې لکه په 30 لک روپۍ پورې کنال میلاویږي دا خو بیا ارزانه وي مجروح او نه نه بیا خو ځمکه پکې ارزانه ده خو خلکو ته مو وایه مړه بیا به ټول خلک راځي بیا به نوید کودروال صاحب ته وایي چې ماله دلته کې ځای واخله بیا به چې کوم دی نو مسله حقیقت خبره دا ده چې مونږ ګیر چاپېره د ځمکو حالت تو ګورو د ګیر چاپېره خلکو حالت تو ګورو بیا د خلکو کلي داسې دي چې داسې مکس غوندې کلي دي زمونږ کلی خو داسې دی چې راټول کلی دی که نه د یو بل سره رښتې دي او په یو بل ډېر ښه ننګ کوي پښتو کوي غیرت کوي او سهولتونه لکه روډونه شته لارې کوڅې پخې دي ګیس شته بجلي شته ټلیفون و لکه اسپتال پکې ډسپنسري شته سکولونه شته لکه د ژوند تقریبا هر قسم سهولیات ډاکټران شته دلته کې به تقریبا د یو قوم خلک دي که نه په دې کودرو کلي کې د ډېرو قومونو خلک آباد دي ستاسو قومونه پکې ډېر دي خو هغه چې کم قوم هم دی نو هغه ښه په لویه پیمانه دی کم قومونه دي دلته لکه دلته باجوړیان دي زموږ خپل تعلق موږ باجوړیان یو مان خیل او چې کنه نو باجوړیان دلته ډېر زیات دي بیا پسې تاسو وختي هغه ذکر رالی ذکر خیر د مشال خان رالی مشال خان د هم صافیان دي هغوی مومن دي موږ مامون دي او او مابوتیان هم پکې دي نو ملکیان هم پکې دي دا څلور قبیلې پکې لکه داسې دي چې دا پکې غټ چې کوم دی قومونه دي چېرې یو خبره زه کوم جي دا زما په خیال دی باندې بیا زه وروسته که چېرته ماته رایاد شوی بیا به خفه وي کله چې رایاد شو د مشهورو شخصیاتو خبره تاسو وکړله نو زمونږ په کلي کې یو ډېر ستر شخصیت او ډېر مشهور شخصیت چې هغه ډېر زیات مشهور دی
هغه زموږ د کودر مولي صاحب دی ها ماشاءالله چې د کودر مولي صاحب هغه ځان له خپل یو نوم لري په دې علاقه کې خلک پیژني په خپل ښایسته انداز باندې په خپله بزرګۍ باندې ولي دی د خدای تعالی نو زموږ مولي صاحب ذکر په زمانه پاتې شوی نو دا به زه خفه دا ویم راته ادبي شخصیات دلته څوک دي یا وو یا دي او کتابونه کم چاپ دي ادبي شخصیات خو دلته داسې دي چې هغه په لویه پیمانه باندې ادب والا څوک نه دي پاتې شوي چې ګنې هغه ډېر زیات به مخکې وي یا رباب منګي والا کسان پکې ډېر دي رباب منګي دا شوق پکې لږ ډېر دی د حجرو دا ناسته پکې دا هلکان دي که نه حجرې آباد دي او جی او باقي لکه کم چې دلته زموږ په دې علاقه کې نن سبا خلک پیژني نو هغه نور خان ناصح دی زموږ ډېر ښه ملګری دی اول به یې غزلي لیکلې چاربیتې به یې لیکلې ټپې به یې کولې اواز یې هم ښایسته اواز دی بیا لاړه سیروزې له بیا داسې چې لیله لاړه نو د هغې نه پسې فن نصیحت او د نعتونو ته کار ویلی دی اواز هم ښایسته دی نو خلک یې داسې د میلادونو د پروګرامونو له هم بوځي دلته خورشید صابر صاحب هغه چې کوم دی نو هغه یو ډېر ښه شاعر دی موږ ورته خپل استاذ وایو په غزل کې په نظم کې که هغه ټپهیزې دي که هغه د بل یو سایډ دی د شعر د اړخ بل یو اړخ دی په هر یو اړخ باندې هغه ښه کار کوي لکه کتاب هم دی چې منې که نه درد سندره مې کړې په دې نوم باندې کتاب چاپ دی زموږ سره په دې ګاونډ کې بل کلی تیمور فاتح هغه هم زموږ په دې کلي باندې یادېږي زموږ ملګری دی زموږ ورورې دی نو تیمور فاتح دی دلته زموږ سره په دې ښي سایډ باندې داسې په 9 کیلومتر فاصله کې چې زما د ترور زوی دی هغه هم خلک راځي نو په جاړۍ کودرو باندې خلک یادوي زما د ترور زوی هم دی امیر زمان ملنګ صاحب ښه ادبي شخصیت دی یو لوی نوم لري هغه ملنګ دی چې د هغه په کچکول کې بلها بادشاهۍ چې کومې دي نو هغه پرتې دي بالکل جی نوید کودروال صاحب زموږ سره نن موجود دی دوی سره خبرې اترې کوو نوید کودروال صاحب دا راته ووایې بابا کودروال صاحب سم ما دومره چرته په سافټویر کې تاسو چې کوم دی د هنرمندانو خبره وکړه د رباب منګي او د ټنګ ټکور خبره مو وکړه نو داسې په دې علاقه کې د ټنګ ټکور د موسیقۍ هنرمندان یا داسې چې کوم دا کوم د نور هنرمندان عام هنرمندان چې هغه کوم زمونږ په دې معاشره کې موږ او تاسو د کار کوي داسې د هنرمندانو چې کوم دی صورتحال دلته کې په دې کودرو کې څنګه دی مجروح صاحب تاسو له اول د ټنګ ټکور خبره وکړه نو دلته په ټنګ ټکور په دنیا کې حافظ بادر ډېره لویه نامه لري حافظ بادر زموږ سره داسې یو درې برلنګه کې کور دی زموږ په 2 منټه کې سړی ورسي ښه هنرمند دی ښه اواز ورله خدای پاک ورکړی دی هنرمند چې کوم دی حافظ بادر دی جی هغې نه علاوه د رباب استاذ محمد کریم استاذ نوم به تاسو اورېدلی هغه ښه ربابي دی د ټاپ ربابي دی زما یو مشر ورور دی پرویز نامې ده د رباب خو استاذ په هغه کې دا مسله ده چې هغه بار چېرته رباب نه وي بس ځان له خپله خوا دا خو زموږ حجره ده که نه دې حجره کې نه کښېني ځکه چې دلته مېلمانه ډېر دي اکثر نو هغه ځان له په خپل بېل بیټک جوړ کړی دی نو په هغې کې ناست دی او رباب او د هغه خپل یو ګروپ دی هغه راځي او هغه رباب منګیال ته وایي د دغې نه علاوه لکه نور به زه دا ویم چې یاره دلته ګیلکاران هم چې دي نو مشهور ګیلکاران دي دلته د خټې دیوالونو وهلو والا خلک هم شته چې د خټې دیوال وایي نو هغه ډېر ګران هنر دی دا هنر خو اوس ختم شوی دی بالکل ماشاءالله دا چې کوم یاره کودرې خو ډېر تاریخي ښار دی بالکل یا تاریخي ښار بلکې تاریخي کلی دی ځکه چې ماشاءالله لکه د خاورو والا چې کوم دی د خټې هنرمندان هم پکې شته د دې علاوه نور پکې ډاکټران هم شته دی ترکانان پکې هم شته دی ترکانانو کې زموږ په دې سالم علاقه کې یو ډېر لوی نوم سیدرحمان استاد چې پخوانی ترکان دی حسن استاذ پکې ډېر ښه ترکان دی لکه مشهور ترکانان دي د لرې لرې پورې دیره او د سواته پورې خلک بوځي نو زه په دې وجه وایم چې مشهور خلک دی که نه ټیلران دي پکې ډاکټران پکې قابلان دي انجینران پکې شته دلته لکه د ژوند د هر مکتبې فکر خلک تقریبا شته ډېره زیاته مننه نوید کودروال صاحب زړه له بیدا راځي چې ګنې زما والد صاحب دی نو دغه نوم دوی په درنه داسې خیال یې ورته نه دی ډاکټر رفیق صاحب د نوید کودروال صاحب والد صاحب دی خو دی د صحت د دنیا د دردېدلو وجودونو خدمت ټول عمر کړی خو زه به دې ووایم چې دی د درګۍ د هسپتال MS پاتې شوی دی ماشاءالله نو لکه سینیر او مشر ډاکټر نو دغسې ده بیا د وطن ریډیو چې دی نو دا چېرته د مجروح صاحب او د
فاروق جان حسین صاحب او د هلال صاحب په دې کوششونو بلها مینوال لري نو د سټار کارپوریشن کې څو ملګري داسې دي چې هغه کار کوي خدمت کوي منډې تړلې وي خو هغه د وطن ریډیو هغه مینوال دي چې هغه اکثر په قرض سیمونه ریډیو دالي په وطن ریډیو د دې یو خویدي نمونه دې ټیم کې زما د ذهن نه ووتل جی جی ډاکټروال صاحب ملګري به وږي چې یاره شاعر ملګري سره ناستې دي د دې نه به ترنم اوري د دې نه به کلام اوري نو زه وایم چې یاره موږ ته هم ووایې بیا به چې کوم دی نورې خبرې کوو حسین صاحب ستا د مخه نه یم خو ته په الله یقین وکړه چې کله تاسو کلام وایئ زه اکثر ملګرو ته وایم چې د فاروق جان حسین د کلام ته غوږ کېږدي دا بالکل موږ ته حمزه بابا را یاد کړي بیا زموږ استاد محترم ډېر یو لوی او ستر شخصیت نیکنام صاحب هغوی ناستې دي او بیا په تیره باندې مجروح صاحب چې د طنز مزاح یو بېتاجه بادشاه او ښایسته ترنم والا نو ستاسو په مخ کې دا کلام ویل زه داسې صحیح ده بلکې زه چې لږ را دې وشي دا نیکنام صاحب هم شي نه راواړئ جي ښه جي په ترنم کې به کلام وایو جي خو د هغې نه مخکې یو دوه شعرونه چې په خوږ غزل خوږه سندره کې رازونه پټ دي په خوږ غزل خوږه سندره کې رازونه پټ دي بلا بلا په دې محاذ کې محاذونه پټ دي او دا شاعران چې مننه جي او دا شاعران چې د جانان جانان ستاینه کوي په دغه یو لفظ کې بلا بلا لفظونه پټ دي بالکل ماشاءالله ډېر ښکلی شعر بالکل او ترنم به وګلول به روبایي ویم قربان ما پرېښود د خپل درد یار په غم کې ګرځوما همیشه سترګې په نم کې نو ما بس رو ډزو کې یار پرېښودی نه وې که وفا مې وې لیدلې خپل صنم کې ما بس رو ډزو کې یار پرېښودی نه وې که وفا مې وې لیدلې خپل صنم کې نو په نوید حالا د یار خواږه قیامت شو چې رقیب ظالما دیر شو د یار چم کې نن چې مې لیلا خفه زمانه شوه نن چې مې لیلا خفه زمانه شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه اوښکې نری نری په مخ راتلې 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 دا چې په سرکو شونډو ګویا نشوه دا چې په سرکو شونډو ګویا نشوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه سو الفاظ اوې په سلګو سلګو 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 او بیا په نازولو روان شوه بیا په نازولو روان شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه ما به خفه کړی ګلې ناوې خو
ما با خفه کړی ګل ناوې خو ما به خفه کړی ګل نوې خو ما به خفه کړی ګل نوې خو مانا په خپل کور خبر اورانه شوه مانا په خپل کور خبر اورانه شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه دا خبره خلکا ډېره ګرانه شوه ما بېګا خوب کې لیدلې سره ډولۍ کې ځکه اوس مې آرام نشته زندګۍ کې چې ملګرو په سرو زرو کې سنبال کړه کله کله به مسکی شوه په نطقې کې چې د کوره په سور شال کې را بهر شوه د جفا تعویض یې ما ولید کمسۍ کې نوې د چې لیلا دې د بل چا شوه اوس دردونه به دې ډېر شي شاعرۍ کې خلک جوړوي دنیا حیران ما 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 خلکا په نوید دا دنیا ورانه شوه خلکا په نوید دا دنیا ورانه شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه دا خبر خلکا ډېر ګران شوه ډېر انسانان پکې یریږي د یو بله ساریې مې شوې بتره له ځنګله ننګي چې دي د چا په وینو سره دي زه د هغه کسموسی یم غزله ډېر ښکلی ډېر ښکلی نوید کودروال صاحب ډېر ښکلی کلام نوید صاحب دا راته ووایې چې د دې خلکو د دې کودرې د خلکو چې کوم دی نو د دوی د زندګۍ د تېرولو وسایل څه دي دوی په څه باندې زندګي تېروي اکثریت خلک مجروح صاحب دلته نوکرپېشي دي لکه زما په خیال سره زموږ په دې کلي کې به د 150 نه زیات استادانې ماشاءالله ماشاءالله ډاکټران استادان پکې ډېر زیات دي تقریبا په هر یو سکول کې به تاسو ته د کودرو استاد میلاویږي ډاکټران پکې لکه د هیلث سره هم ډېر زیات خلک پکې تعلق ساتي او دغه شان د دنیا په نورو محکمو کې لکه ځنګلات والا خلک دلته شته اګریکلچر کې دلته ډېر زیات خلک کسان دي لکه د اګریکلچر باندې هم مشهور دي د اګریکلچر کسان پکې هم ډېر زیات دي اګریکلچر تعلیم والا پکې ځکه شته چې ځمکې نه په یو ډول بالکل واقعي او بهر ملکونو کې لکه په امریکا کې په انګلینډ کې او په سعودي او په دوبۍ او په قطر او په عمان کې پکې هم ډېر خلک دي او زمیندار پکې هم شته خو اکثریت خلک پکې نوکرپېشي دي داسې څه مسله دلته شته څه مسایل شته یاره جی لکه هسې خو انسان حریص دی او د انسان دا کوشش چې څومره سهولیات یې بس زما په دې کلي دي او زما په دې وطن دي او چې څه یې بس هم دلته دي دلته د ټول نه غټه چې کومه ستونزه ده کومه غټه مسله ده دلته نو هغه دلته د کرکټ او د کیل میدان نشته مطلب ګراوند نشته په دغه یو څیز باندې موږ ډېر زیات پاتې یو د کیل کود لکه زموږ د کرکټ زموږ د کلي د کرکټ هلکان دا ډېر زیات مشهور دي کراچۍ ته خلک بوځي دیر ته سوات ته لکه په دې ټول صوبه کې نه زه به دا وایم چې په دې ټول پاکستان کې خلک ګرځي لکه ډېر تاسو د دې ځای ایم پی ایم نه دی څوک او تاسو ته چېرته ویلي دي دلته خو جي زموږ ایم پی آی جمشید مومن صاحب دی نو جمشید مومن صاحب په خپل ځای باندې د هغه کوششونه که موږ مطلب دی موږ سترګې پټو غلطه به کوو کلي له ښه کارونه راوړي دي خو لکه د ګراوند څه مسله ده اوسه پورې نه ده حل شوې خو زموږ جمشید مومن صاحب دی خو د دې علاقې ایم ایل اے خو عمران خان صاحب دی هغه خو سپورټسمن دی نو هغه به دا ووایي مجروح صاحب چې عمران خان صاحب ته به یې موږ راخواست کړو چې به یې کودرو کلی دا ستاسو سره په علاقه کې دی به یې دوی ته د سپورټس د ګراوند چې کوم دی ضرورت دی نور وسایل ورته پوره دي دوی دپاره چې کوم دی نو د ګراوند څه انتظام خامخا پکار دی علي محمد خان صاحب هم د دې ګاونډ کې اوسېږي علي محمد خان لکه زه به دا ویم چې دلته موږ هم ډېر ټورنمنټ جوړ کړي دي په خپله باندې دلته به داسې و چې موږ به پټۍ په اجاره باندې ونیو اوس هغه پټي هم خلک په اجاره ونه ورکوي اوس د وږي دا جیون وږه راوتې ده نو بس هر یو سړی وږه کوي اوس څوک چاته پټۍ هم نه ورکوي که نه نو
موږ به دغه ټورنمنټونه جوړول او په دې سلسله کې موږ په علي محمد خان پسې هم تللي زموږ د کلیوال ډېر زیات لکه مشهور دي نو هر چاته پته چې دلته د کیل کود خلک ډېر زیات دي. علي محمد خان دلته 2 پیرې ایم ان ای پاتې شو بلکې وفاقي وزیر پاتې شو. وفاقي وزیر داسې چې یو ډېر لوی اتارټي د وزیر اعلی عمره کار کولی شي په لکه دا یو ډېر لوی بدقسمتي ده یا زموږ بدقسمتي دا ده چې داسې سړی راباندې ایم ان ای دی یا بدقسمتي زموږ دا ده چې سړی به ښه سړی خو په موږ باندې به د خدای په کړونو کوڼ کړی. بهرحال د عمران خان خبره مجروح صاحب وکړه او ډېر ښه طرف ته زموږ پام راوګرځو چې عمران خان خو لکه د دې دعوه کوي چې یاره زه به په هر یونین کونسل کې یو د سټیډیم تنظیم کوم. زما په خیال سره چې په یونین کونسل مکوړي کې ټول موزون کلی غټ کلی لوی کلی او د کرکټ او د هر قسمه کیل کود په وجه باندې مشهور کلی دا کودرو دي. نو ستاسو د ریډیو وطن په واسطه وساتت سره موږ دغه درخواست کوو که زموږ د اواز دوی ته ورور شي او زموږ د کلي دا یو مسله حل کړي نو دا به ډېره لویه مسله حل شي. زموږ ډېره زیاته مننه نوید ګودروال صاحب. چې نوید صاحب د ایم پی ای جمشید خان مومند صاحب په باره کې زه حیران یم چې دغه سړی دا داسې مینوال سړی دی نو خوږ سړی دی خو د پول کلوټ تعمیري کارونه ترانسفارمر بجلی او ګیس د دې نورو لارو کوڅو په حواله او د غم خادۍ او د جنازو په حواله چې دی جمشید خان صاحب زمونږ په ټول علاقه مخکې دا حلقه اینې 35 وه اوس ورته 22 وی نو دغه کاغه یخ کوی دی کاغه چرته دغه تور ډیر څنګه ده کاغه بیا مدی بابا دی کاغه چراغ دین کلی پلی آباد کشمیر آباد دی کاغه داسې د دې ټکره پورې زه سروزو کې هغه داسې سړی چې کوټ طرف ته ځي په دې طرف د دیوسه عمر آباد نه ښکته هلته هم د هغه بورډونه لګېدلي دي نو دې سړي یاره بلها منډه والی ده د داد جوګه سوی دی یاره او انشاءالله چې ستاسو دا ګراوند به هم دوی کوي. ډېره زیاته مننه نوید ګودروال صاحب. پروګرام راټولو چونکې موږ خو راغلي او ستاسو سره خبرې چې کوم دی زموږ زړه نه غواړي چې یاره موږ یې تاسو سره ختمې کړو. په زړه باندې هم داسې څه وي څه پیغام وي ټول ولس تاسو غږ اوري هم تاسو ګوري هم او اوري هم نو په زړه باندې مو داسې څه اخري پیغام وي چې غواړي چې یاره دې قام نه ورکوي. حسین صاحب مونږ خو شاعران جی او شاعر سړی بس همدغه یو خبره کوي چې مینه دې خپره شي او مینه دې عامه شي. دا خلک دې ورورولي وکړي دا خلک دې مینه وکړي دښمنۍ دې نه کوي تربګنۍ دې نه کوي خپلو بچو دې تعلیم ورکړي خپل بچي دې خپل ځان ته رانږدې کړي حجرې دې آبادې کړي غم خدای کې د یو بل سره کینی او دغه یو خبره کومه چې څومره ټیم موبایل خلک ورکوي او دا ډیر زیاتې ګوري زما په خیال سره چې سر راپسې هم په موبایل باندې او سملي د شپې هم په موبایل باندې نو کو لږ ټیم پکې قرآن ته میلاو شي نو هم دا به ډېره ښه خبرې شعرونه خو برته 2 شعر هم خبر وکړه او زه یم چې تاسو ته ډالۍ کوم ستاسو په درناوي کې ویم او هغه به داسې ویم چې دا نن چې خواله مې راغلي یاران دا نن چې خواله مې راغلي یاران په ما ډېر ګران دي زما ښکلي یاران مننه جي او د زړه د تله مننه کومه د زړه د تله مننه کومه ما راغلي دي ښاغلي یاران. ډېره زیاته مننه. نیکنام صاحب برادر نیکنام صاحب را سره هم ناست دی پیغام داسې دا کم ملګري چې هم زمونږ غږ اوري ټولو مینوالو ته ډېر په درناوي او خلوص د ټولو ملګرو د فاروق جان حسین صاحب د نوید ګودروال صاحب د هلال صاحب او د لوړ فکر سختن د محفلونو ښکلا د په هر ذهن او شونډو باندې د خندا سپرلو خورولو والا ملګری سمیع الله مجروح صاحب او نیکنام زمونږ د طرفه سلام قبول کوي او هغه سلام یو پیغام دا چې زمونږ کم ځوانان زمونږ راتلونکی مستقبل زمونږ سبا په موټر سایکل چې څوک هم ګرځي نو ډېر په مینه درته دا خواست کومه چې د ضرورت شی دی او وګرځئ غم خادم پې وکئ هر څه وکئ البته سپیډ مه وهئ خیال یې مزهدارو نو دا خیال به راته یاد وي خیال یې مزهدارو نو دا خیال به راته یاد وي او اشنا کمال یې وکړو نو کمال
به راته یاد وي. حسین هم را سره و او مجروح هم را سره و هلال هسې وایم کودروال به راته یاد وي. امید لرم چې تاسو به چې کوم دی دا خپرونه ډېره خوښه شوي او تاسو به ترې ډېرې مزې اخیستې وي. چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ. سمیع الله مجروح له ورکوي اجازت. د لوی الله په امان. ډېره زیاته مننه. پروګرام سره شیر کوي، پروګرام پیج در سره هم لایک کوي. او بله ضروري خبره دا کوم چې نوی کل د نوي تعلیم سره اشنا کوي، هنر زده کوي، فن زده کوي او خلکو ته تندي رونو ساتئ. چېرته چې مې ښاد او آباد اوسئ. او بیا به انشاءالله د یو نوي کلي سره موږ راځو او د ننني پروګرام په حواله او نوي کلي په حواله باندې به زه دا ووایم چې څه به زه حمزه درته صفت تیار کوم، څه به زه حمزه درته صفت تیار کوم. ګوړه چې د هر طرف نه وسکې خوږه وي. نو ډېر ښکلی کلی دی. ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. لکه پانوس پیوال وتما، لکه پانوس پیوال وتما، زم زم زما، زم زم زما، باد لار